زما دې په خدای قسمی، په خدای چې د الله پکړ تا ونیس، ولی خو ډیر معمولی شی دی، ډیر معمولی. د پیغمبر فرمان دی خپل لور ته ویلیو چې بچیا عمل ټیک کوا، که په قیامت کې ته خدای ونیوې نو زه به دې نشم خلاصولی. د نفس دپاره مونږ څه نه دي کړي. پیغمبر لور ته وایي اوس تاسو په ایمان ووایئ چې د خدای د ټولې خدایي ملائکې او پیغمبران او اولیاء او بزرگان او نیکان ټوله خدایي په یو تله کې واچي او رسول الله صلی الله علیه وسلم په بله تله کې واچي، درون به څوک وي؟ د الله نه سوا په ټول کائنات کې نه ملک نه انبیاء نه اولیاء د رسول الله مقام ته نه رسی. رسول الله خپل لور خاتون جنت بی بی فاطمه ته وایي سلینی ما شئتی، دنیا کې د کڅکاری ما ته وایي چې وې کوم، خو عمل ټیک کوا. بچیا که ته په قیامت کې قرآن راونیوې نو زه به دې خلاصولی نشم. قرآن خو به هم نیول کوي، قرآن به ځان له ګرفتاریانې کوي. اے بچیا که ته په قیامت کې قرآن ونیوې نو زه به دې خلاصولی نشم. ستا په دې ملک او یو ملک پاکستان دی، بل چرته نه. صرف تمام عرب ممالکو کې زه ګرځېدلی، څومره بدعات او شرکیات چې په پاکستان کې دي په ټوله دنیا کې په بل چرته نشته. دا روټي خلاصو ورته دا جوړ کړي، دایم جوړ کړي. دی خو وګورئ، یو زویو د بوډۍ د پیر صاحب یار، لاس په نام ورته ولاړو خدمتګار، لاس په لاس به ګرځي د دوی سره دواړه، خلقې وي دیدن ته امیدواره. یو ورځی پیر صاحب ووتو د کوره، راشه راشه نن در افکارونه ګوره. دا لږ کمبختې مړ کو خبر لاړو، لویه پیره کار دې خړ شو. چې لوی پیر راغی ودرېد د یار سر ته، په افسوس او په ارمانو ود بهر ته. دا بوډۍ مې د پیر خپو کې رغړېدله، په افسوس او په ارمان به جړېدله. نو پیر صاحب ویلي چې بوډۍ ته ولې جاړې، خلقې واړه د مرګ په لوري لاړې. اوس بوډۍ زړه دې کتې صبر راځه چې اوس بنا وکړو تر قبر. بوډۍ ویلې زړه زما کله صبرېږي، د فرزند غم مې په زړه باندې ورېږي. بیا لوی پیر مې په باطن کې هوایي شو، په اووم اسمان داخل خلقه لوی پیر شو. چې د اووم اسمان د پاسه وکاته نه، عزرائیل د په وړاندې تېرېده نه. بیا لوی پیر ویل عزرائیله ته ودرېږه، سوال جواب در سره کومه مه یریږه. بیا عزرائیل ویل زه داسې هلک نه یما، زه په زور کې هم د تا نه نازک نه یما. بیا لوی پیر ویل دا لاس کې هم ستاسې دي. عزرائیل ویل دا روحونه ټول پراته دي. دې ته ګورئ، قرآن وایي د روح علم سوا زمانه بل چاته نشته. قرآن کې راغلي نو روحونه پتا د ترې نه جدا کړه. اسرائیل ویلی روح کله در کوم تاله دوباره، په ما حکم شوی دی د کردګاره. بیا لوی پیر ویلی ته ولې کوې شور، اوس د تا ځینې بیا واخلمه په زور. نو لوی پیر مې ورته واچولو لاس، یو د پاسه سل روحونه یې تکړه خلاص. څوک په تخته، څوک جنازه، څوک په کفن کې، همواړه رب ژوندي کړه په یو دم کې. پچا غم پچا غوغا پچا خندا شوا، حبیب ګلا په شالم کې دي سودا. دا زمونږ ملک دی، دا غزلی دی او دا د پیرانو او د زیارتونو په مجلس کې وای، او دا کمقل خلق په دې مسجد چې آو د دې خلق لاس کې دا طاقت هم شته چې اسرائیل نه روح واغستو. اوس تاسو وایئ چې اسرائیل نه روحونه یو د پاسه سل خلاص کړه که نه، نو دا روحونه مرغانو چې راوالوته او بیا په خپل لاش کې ننوته. دا زمونږ خلق واقع د حضرت ابراهیم علیه السلام د یو کال بچی د جناب رسول الله صلی الله علیه وسلم، دا غر روح خو رسول الله چې سترګو نه دارې والی و، خو دا غر روح خو اسرائیل نه وانه غستی شو. او لوی پیر چې یو د پاسه سل روحونه
پیرانی پیر صاحب منل دی ته وایي